சலமான மர்கர் மங்க ப இமேஜ் ஆஃப் வீடியோ ஆடியோ மணி கார் குடு ஓஸ் பைங் கரெக்டேக் மணி கார் கௌ சைதா மங்க சர மௌஜூச்சிதாக இங்க கரெக்டேக் தா ख्याल में वर्ता एंकोर बना हुआ है एंकर टैग वर्ता है क्योंकि साधा सैंपल एंकर टैग दा जमंग सारा टाइटल शो एंकर टैग ना मतलब दा दा जो वर्ड मची है सो लिंक कमाए माय वेबसाइट द बल वेबसाइट सारा लिंक को मा पर मिसाल गूगल सारे लिंक कवे तो द यूट्यूब सारे लिंक कवे तो लनूर वेबसाइट नु सारे लिंक कवे तो लनूर पेज नु सारे लिंक कवे यो सेक्शन लबल सेक्शन सारे लिंक कवे लगा संग छ मंगा होम माने क्लिक को नहीं होम बटन माने क्लिक को मंगा होम तो जो कांटेक्ट आज माने क्लिक कवे यो कास ना आगे कॉन्टेक्ट अस ती नो देखिए कम दस पेरिया न दिन अस लगा मख किम तास्तो मा दा खबर अकड़े वा दी दपार मंग हम दगा रकम ता ठीक गुना यूज को साधा लिंक इंक नो बिया दगा कार कई नो दी दपार राजू तासु बा इंकर टेक उले कई दा चिदा क्लोज टेंक होम लरी सिर्फ ए उले कई सही दा एंगल ब्रैकेट स्टार्ट ए बोले कई और दगा चिदा क्लोजिंग टेक होम लरी एम टी ना दा क्लोजिंग टेक बिया बा ए उले कई खलास उस बुद्धि जी के बदल ना चिदा दा यो एट्रीब्यूट लरी चिदा एच रेप वाई एच रेप मतलब हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस पर तवर के लगा संग चे मंग एस आर सी वर्क वालो सोर्स सोर्स बमंग दिए इमेज द पर वीडियो द पर वर्क वालो ना शांति बता सो दे लिंक हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस वर्क वे हाइपर टेक्स्ट ता सो हाइपर लिंक वे लिखन पे एक्सेल वर्ड की चियो फाइल बमंग बल फाइल सर लिंक वालो वाल तक क्लिक ओके यो टेक्स्ट रीता ता दोबारा वंडा सीवी ओशे ओपन किया बल सो यो टेक्स्ट माने मंग क्लिक वालो नो वंडा रिकॉर्ड रहता ओपन कई नो कचेतम हाइपर लिंक वे लिया तड़ी रीजी दा अमदा शांति दा चिदा हाइपर टेक्स्ट माने माता उस तावल लेकिन खबर अकड़े वा चि सदा बे टेक्स्ट मंग पा टेक्स्ट माने क्लिक को मंग टेक्स्ट बल वे पेज सर या नूर शिजुन सर संग भी लिंक भी आगा मंग ता ओपन की गी नो अमदा शांति अमदा रकम तब ता सोचिदा हाइपर टेक्स्ट प्रिंस वर तवर कविया पर जे मिसाल जो गोड़ा मच गूगल दिज की फेसबुक या हर यो शे चिता सो गोड़ा वरता वर के सिंपल छ खलक डेज याद करावी पूरा https हाइपरटेक्स्ट प्रोटोकॉल सिक्योर ना रकम का शॉर्टकट दे दी अमदा बताओ वर्क है बिया कॉलन बिया पसी फॉरवर्ड स्लैश अभी बदीज के www.google.com कतासु फेसबुक वर्क हो फेसबुक पर वर्क या कनोर यूट्यूब भी तासु दीजिए कि यूट्यूब लिखे हर से चिली कैसे तैयार बना कर रहा हूँ नूर बेता सुखपला कर रहा वही सही था गूगल यूट्यूब फेसबुक से रबत गज क्या वर्क हुई नल तक के मैसेज हर ये मैसेज तो वर्क आगा पदी टेक टेक चिकम दी क्लो स्टार्टिंग टेक और क्लोजिंग टेक माँ बैंक की भी लिखी आगा टेक्स बता सर राजी वो दाप चिकल मंग ने भी ओपन करा यह पूरी बता चिदा ब्लू कलर की भी कलर चिमंग दा ओपन को दा पर्पल बांजानी कलर तो ऑडी दिशी ना बांजानी शी जो तय मच ओपन द गूगल या पर मिसाल गूगल ओपन का ओपन गूगल सही था ना या गूगल लिंक हर यो मैसेज तो वर्क अभी दा चिता तो वेबसाइट मानी शू सीधे दी द पारा मंगा दगा वर्ता वर्क आउ ब्रेक बुम लगा कम चिलक पास ला राशि मा बैंक की ना सिर्फ कहू राजू खपल अदल ता फाइल ता अमा कमाए प्रोजेक्ट की मैं फाइल रुकड़ा दे एंकर पनुम बने अल ता क्यों गोरा या तस्वीर में रवड़ा दाम उस्ताद तल खयामा ना राजम अज ओपन कहू मा लचा सर ओपन कहूँ गूगल क्रोम सर भी ओपन कुदा लग खबर उजर दा वो गोरे जमंग सर चिदा दगा एंकर टेक पनुम वेबसाइट या फिर चिमंग रुकड़ा दारा सर ओपन शो दा जमंग हेडिंग शो अवदा तक गोरा लिंक दा गोरा जी बने कल क्लिक कहूँ मा डायरेक्ट चर तब उजी डायरेक्ट माँ गूगल तरावड़ी कि फेसबुक में बदी जी की लिखल है विवाह माँ फेसबुक तरावड़ी पर जी मिसाल दी जी की जरूरत अली कमाची फेसबुक ताज सिर्फ कहूँ बेहतर आजम ब्राउजर था उदास रिफ्रेश कहूँ खैर फिलहाल हम मंगल तक किरा गई दूसरा बराशम जबदा ओपन कमा और तासु उस वक्त गोरे ओपन विद गूगल क्रोम वो गोरी उस तरह जदल तरह का मैसेज मिले गूगल रखे खुदा बखैर चर तजी फेसबुक तब जी वो मुकतलो डायरेक्ट माँ चर तोड़ी फेसबुक तमी उड़ी मेरे तीस उगाड़ माँ और दुगोर दस माँ फेसबुक चिदा रख लाश हो या फन शो लो अमदार शांति गुआड़ा मैं चिबिर दिन हो जमा ना बदल तक कवल शम त्रिना हो जमा वाड़े ची मैसेज चेंज की दीजिए ना कवल शी चल तक फेसबुक गूगल मैसेज वकड़े दा बस तो वाड़ो मैं बस फेसबुक था चेंज का माँ सेवी का मेरे तरह शखपल ब्राउजर था और दबा रिफ्रेश को गुरु उस फेसबुक रह लो तो क्लिक कवा अब फनशी खैर दा भी अखबल एट्रीब्यूट लरी सी एस एस के मंगदा सेट कहू देना संग चिदा ला ने गुरदी सर खत रा गले दा संग वरना को चिकल क्लिक शी संग रंग लरी नहीं क्लिक शो है दा पे मंगदी बनन रोला छी कार को दे तो बता सो देखना न कवे नुखदे दो कुछ बदी बारे मो सर खला शो विच दा मंगा संग लिंक कहू कदे से किस वाड़ा मच अखबल यूट्यूब चैनल वर सर लिंक कम आगाम से लिंक कवा लेशम हुस्ता उस यो तरीका खैम बला जदा सी कहू मची
پر مثال دزی کی غوړه مچ ایمیج دا اغه ور سره لینک کما زمون ویب سایټ کیندا یو تصویر وی سوک چکل پتا تصویر باندې کلک کوین نه لوګو راشه د یوټیوب یا د فیسبوک یا د هر سوی مونږ چکل پاغه باندې کلک کو ډایرک مونږ دی غکس ویب سایټ ته زو دی غکس فیسبوک ته زو دی غکس پروفایل ته زو هر یو شای چې تاسو غوړی اغه زو سره لینک کما نو مخکې له دې نه مدز کی راشم زه به ایمیج راوړم ایمیج به زه د څه شي راوړم زه غواړم چې زه خپل یوټیوب چینل دې ځکه لینک کما زما ویب سایټ ته چې څوک راتلل هغه ته یو تصویر راشي د یوټیوب او هغه یوټیوب تصویر نه یي لوګو چې کومه بيغه کلیک وکړي نو هغه ډایرکټ زما چینل ته راشي چینل ویب سایټ هم زما د فرض مثال دغه د زما خپل نوم ورکړی دا او دې ځکه زه غواړم چې هغه لینک ورکم لینک نه پس ایمیج وي چې ایمیج دوی کلیک کوي ماته ډایرکټ دوی راورسیږي دلته کې وزرا شم اول به دې څه وکم ایمیج ټیک نمخ کی بزرا شم دزی کی بزو یوټیوب چینل هغه اوپن کما یوټیوب اوپن کم یوټیوب ته تاسو ګوره دا اوپن کوم او دزی کی بزو خپل چینل سرچ کم تاسو غیر سرچم بالا سایف آنلاین اکیډمی نو به سرچ کو دادا راغله روز ما چینل صحیح ده دلته کې چې کوم لینک دا بزرا واخلم ګوره دا بره لینک دزی کی کلیک کوم بره او دا لینک درا کافی کومه کنټرول سی سره مینا کافی کړلو بیرته واپس دلته راځم او دې کې ګوره هایپر ټیکسټ یا هایپر ټیکسټ کوم ریفرنس دې کې وځي دا فیسټ کما مخکې مې ګوره ګوګل لیکلو فیسبوک مې لیکلو اوس مې خپل چینل ور سره لینک کړلو او لینک کوم کوم ځکه ور کومه باید ایمیج اوسي دې کې مخکې ما میسج ور کولو اوس هغه میسج نه ورته ور کومه صحیح ده کنه اوس څه کومه دې کې ایمیج مې په ایمیج دې کله کلیک کوي نو بیا به تاسو کې ډایرکټ زما چینل ورته اوپن کی هاستل کې ام شور زیات او گیټ میټ مې بند کړلو بخې نو اوس مې څه کومه ایمیج ټیک شو صحیح ده ایمیج ټیک تاسو سپرونه اویلیبل تا موږ نه پویدلو موږ به مخ کې درسونو کې ایمیج ټیک ویل نو کچا ویل وی هیڅ مشکل هم نه وته ایمیج ټیک ګوره کلوزینګ لري دا چې دا ایم ټی ټیک دا خلاص تر بیوزل به ایمیج ولې کوي اس ار سی د دې سورس ور کوم ایکوال ډبل کوټ سٹارټ او دې ما بینک وتا سورتا هغه سورس ور کیا فایل ما په کوم ځکی خې تاسو دلته ورته ګوره زما ډیسک ټاپ تا دا وګورئ دا ری ګوره کوم فولډر کې منل دا چولای چې ځکه کې دا فولډر ریفرنس ور کوم چې ته په دې فولډر کې به ما ایمیجز بیا فارورډ سلیش بیا ما دغه دا ریفرنس هغه ورته ور کول سورس مې ور کول نه اوس ډایرکټ صرف د دې نوم لیکم فین جی چې د دې ایکستنشن دا نو دلته کې راځو واپس برتا ګوري ورتا دلته کې وځو سو لیکم چې وای ټی لوګو ډاٹ ایکستنشن فی این جی صحیح ده کنه دا بز سکه موس کنټرول سیپ ګور های ډو ویټ منه دا ورته برابر کړای ښا کول چې تاسو دې کې وته چې څومره مخخ په غلط منه های ډو ویټ هم ورته برابر کیا اخر که برابر نو بیا غنه پاس منګدا ورته برابر وو په لاله کومه سره دې ځکه کومه دې نه به وزمه یا به د سره داسې وکم چې د سره بزل ارشم دې ځکه به دا فایل دوباره ران کما انکه ټې دلته به راشم اوپن وېت ګوګل کروم دا به ختم کوم مکمل دا به ختم کوم اوس به راشو بیرته دوباره دې ځتا او دا به زه اوپن کمل ګوګل کروم سره خیر او سلام ولرای ویډیو مکتی کی خصوص کو دا نه راغلی زمنګ سره په حال ول نه راغلی شاید مونږ کوم مستیک کړی وي مستیک به موسی شوی وای ټی لوګو په ځای باندې مونږ ټی وای لوګو لګولې دا ګورې تم راکې غلطی وی انسان ګورې سمره زبر وی په دې شیزو ته مو خیال دا خیر اوس مونږ واړو واړو فایل نه دي کی کار کو دا کته بیا چې پروجیکټ کوي په زرها او لاینز به در سره نو ال ته بیا انسان ډیر تکلیف کیږي ستدي کی بیا غلطی پیدا کوي ها کاران مشي وتا نو دا وګوره ویلکم ټو ایچ ټی ایم ایل فل کورس وذ سایف دغه دا او دلته کینو دا لوگو راغله یوټیوب اوس چې کله څوک په دې باندې کلیک کوي ډایرکټ پېدما سما چینل ته ویسي هارډ ویټ مینه د ورکړای چې وړای وړې غټې وړې دې ځکه وړې دې ځکه وړې هغه به تاسو باندې ډیپند کوي ښه نو زه دې باندې څنګه څوک راځي کلیک کوي ډایرکټ به سما چینل ته راځي اور دا زمون چینل ته ډایرکټ راغلو کزه چې ته پر مثال ما پلی لیست اوپن کړه وای بل ځکه وای هغه لینک مې دیس نه کاپی کړه وای ته به ډایرکټ هغه پلی لیست ته تللو خو ما صرف دغه ورکړای وو نو دی وژن دا دلته کې راغلو صحیح شو دا ګور دلته کیو ډایرکټ بل لغت یوړ کله چې اوس راځو مونږ د ټلیفون په اړه باندې خبره کوو چې ټلیفون شمیر مې هغه بس تر کې سره راځي نو تاسو به هغه انکر ټینګ ولا کوئ د ځکه دا سټارټینګ شو د کلوزینګ شو تر نن به زرا شمه د ځکه به اچ ریف هایپر ټیکس ریفرنس واخلو ایکوال کوډ سٹارټ بند او دې ما بینک کې تاسو نه ټیل لیکي ښا ټیل کولن او دغه ځکه چې کوم ټلیفون شمیر مې هغه مکمل تاسو ولیکي 392 دز ماش میرا دا پر مثال دز میرا ما ورتا ورکلا ما بینک می تاسو ویلو چې میسج کې هر ستا سور د لیکي فرض مثال کانټیک از یا کال از فرض مثال پری ټو کال از یا د غشان زو درین کال از مونږ ته زنګ وای دا به زه کنټرول سیف کم را به شمدل تکي به تدیز درازو
او دا به زه اوفن کمه دوباره استاس ورته ګوري ګوري دځي کې کال از راغللو راځي ځکه لک لیکم ته ګوري ډایرک اوس دلته کې بتاسو چې کوم ځاک به هغه کاسته به ځانځي صحیح شو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ چې ځانګو کیا یا دغه کیا دا ګوره هم دغه ځکه اوپن شول په الحال خو کوم چیرته کې دلته راشو عدل دغه زوره ټارګټ بلینک کما ګوره په موږ وینډوز کې دا ماته اوپن کیږي زه چې کوم ټارګټ وتا بلینک کوم نو به بدا چې دا بل بل وینډوز ته زیداو په بل وینډوز کې خلاصي کې پدی باندې مدو لوډ نه راځي نو بس بیا دا کنټرول سیو او راش بیر ته دلته کې ډیسک ټاپ ته راځم او دلته کې بس انکر ټیک اوپن کم اوس ته ګورئ دادا اوس ټایم کال اس اوس ګوره بل وینډوز ته لاړم صحیح شو اے دا نه زبوز دې نو بیا وځم او بیا بل ته وځم بیا بل ته ځم بل ته ځنه دا خو موږ ډیر زیات لینکونه اوپن کوو نو دا موږ ډیر زیات په تکلیف کې کوي صحیح دا په دې کې تاسو کولای شئ چې هغه شمیره کته کوم کس وي په خپل په میسج کې ودا شمیره لیکلای شئ یا هغه شان تاسو غواړئ ټلیفون نه خراش دې کې پکچر ولا ساين را ولا خو دې باندې موږ روسته کار کوو صحیح دا کړم نو دا و لینک کول د پروسته پروجیکټ کې زموږ سره ډیر غټ کار کوي ډیر زیات هیلپ را سره کوي نو چې دا شی زونه مو یاد وي یاد نه ونه باسه دین پس موږ راځو بل خبره د څه شیکو بل خبره موږ د سیکشن وکړو کنه یو سیکشن غواړو چې بل سیکشن سره موږ لینک نو دغه لپاره موږ څنګه طریقہ کوو دی فایل یو حصہ چې بل سره موږ لینک کوو دغه لپاره ګوره زه راځم د ځکه نه دا اول باید زه پاراګراف ټیک واخلم صحیح ده کنه پاراګراف ټیک واخلم دا بس پاراګراف ټیک بس کلوز کم اوس په دې کې زه دا سیکم چې زه لیکل خپل کوم چې څومره لیکل زما په کار وي هغه لیکل زما مکمل کوم اوس لیکل به زه د کوم ځین را واخلم د ورډ نه به را واخلم زر چې زر راشي کې به راشم او ورډ نه بخوي یا ربانو زه سو کوم چې نه کیږي ټایم نه بچت کیږي نو زه سو کوم دلته کې به زه ورته فرق را شمار ورکم فرض مثال شل او دا شو خدا وګوره کنه تعدید دا کار وي دانشل پاراگراف سلیکٹ آل ہاں ہاں دادا بٹن کار نہ کہیں داد ہوم کافی اور داد ہوم ڈار ہوم ہاں ہاں فسٹ صحیح شدہ لکھل ٹھول ما اکڑل سی نہیں تم نے لکھل دی زماں سر فرض مثال دا زماں سر فیج دا بس سیف کم اور اب شام دلتا اور دا بس رن کما تمہیں دلتا ٹھول زماں سر لکھل دی دا اس ٹھول گورا پتہ کہ راغل پینکر ٹیک کے رغل دا بزل دین او باسم دین کر ٹیک نا سنگا بیو باسو دا دین کر ٹیک نا دا سی بہو کچھ دین کر ٹیک بدی زکی ختم کب دا بزل چر دیو سم دا بزل دل تکی راوڑا ما سیدہ کنا زکا مو خدا ٹول نرا ولی دا ٹول نیو لینک جوڑ کو زمان سیر بار یو سیکشن دا اغنا لینک جوڑا ہو نو دا غدا ریفر ٹیک دل تکی بزل انکر ٹیک کلوز کم او دل تکی زمین سے جوار کم فرض مثال دا زمان سر ہوم دا سیدہ کنا ہوم دا او لاندې چې کومه برخه ده یا پر مثال دې کې وزور ته مچې لاند پر د هی وی سره غټي کې کیسه ګو ټو دی اند اخر ته لاړ شفارس کا صحیح ده او زما اند په کوم ځکه د پاراګراف زما اند چې نه په دې ځکه ده دلته کې زیو هډینګ اخلم بل دننه د دې تاسو ته په پوه شي دې خاطر باندې ته کې زری کومه the end of the topic ya the end mode to likalo h2 me wahistalo dil da kimang usu ayo this is kimang bi ayo idea class bare kimang rus ta khabari ko so this is ki war ko ma che farz misal end panum bare madi te id war kala end control s da save ko azam browser ta aw ta so this is ki so ta gore gora da isa shwala kala che zurt da likal kho khad this is ki khkari che ma this is ta boza so gore جو ټو ان دلته کې عمر اوري خو دلته کې بزده سیو کم یو کار کول نورم په کار دی چې زه بدلی کل نورم اضافه کما نو دې لپاره چې کل نورم اضافه شي د سی کو چې دې کې بز دا بیا فست کم او بیا بده سیو کم چې لګ به نورم فست کم چې به اوس مسار په اخلاص کنټرول سره بزده سیف کم خو ورته ګورې ها کنټرول سره دا سیف کو ازم براوزر ته دا بزره رن کم اوس ورته ګورو ډیر شو لیکل تر صحدا پورې زه غواړم چې اوس اخر ته راشه مې اخر کې چې زه کلیک کوم باید ما هم ته یوسی دا موږ زه طریقې سره کو دا شی ډیر زیات ضرورت دا موږ روز تکو نو اوس نه لګ سر مې خلاص کړه دا ورته سکیږي چې کله دې باندې کلیک کوم
باید ما دلته کې راوړي فلحال ګوره ما نه راوړي ویل راوړي چې ما نه ده ورته ورکړی لینک ما نه ده کړی اوسه پورې لینک کړی ما نه ده د لینک کولو لپاره به تاسو راشئ دلته کې او دلته کې چې کوم آی ډي تاسو ورکړې وه په ریفرنس کې به هغه آی ډي ورته ولیکئ لازمه دلته کې به زه ورته په ریفرنس کې نه ده دغلته کې به زه ورته څه ولیکم کوم آی ډي وه زما سره آی ډي دپاره به تاسو هیش لګوئ او بیا به د آی ډي نوم چې اینډو دا به تاسو ولګوئ دا به زه سیف کړم اوس تاسو ورته ګورئ براوزر ته راځم او دا به مونږ ریفرش کړو کله چې زه دې باندې کلیک کوم ګوره دا لینک زموږ سره عبدالله نن نه کلیک شوی دا باید مونږ اینډ ته راوړي دلته کې باید مونږ راوړي صحیح ده کنه دیس ته د اینډ چې کوم ده دیس ته باید مونږ راورسئ کنټرول سیف آی ډی ګورو چې غلط خو نه وي ورکړی شریف آی ڈی دس کے سر شاید او ہو دس کے غلطی میں کھڑا آی ڈی نہ کہا غلی کندہ بازے سیف کم اب شم براوزر تھا او دا بازے ریفریش کم چی چاہو بیلی دا فیرہ کانا چی ویڈیو بیر شارٹی بیا بس را گورو ہاں دا دا حل اینڈ تا منگا ڈاریک راورا سے دلو نو داو گوری بیا دا اتادی کار بھی ہاں کل چیز پا اینڈ مانے کلک ہو ارے ماں چیرتے روڑی دے اینڈ تا میرا روڑی کلا جیسے پا سٹارٹ مانے کلک کم یا پا ہوم مانے کلک کم باید ماں چیرتے ہو سی ماں باید ہوم تے ہو سی جیسے کہ زیو بل ہیڈنگ ماں خلام گور کنٹرول اس جیسے دبرا شا جیسے کہ وزیدہ فیسٹ کم تاکہ با ایڈی ورکم فرضی مثال سٹارٹنگ یا ہوم ہاں یا انٹروڈکشن ہر سسٹری بھی پرضی مثال سٹارٹنگ بدلتا کی ورطا ورکم سٹارٹنگ بدلتا کی بزو ورطا ولی کم اچھی پرضی مثال یہ ہیڈنگ ہو سی چی گو ٹو ہوم گو ٹو ہوم تا ماسا کا یو سا یا میں انٹروڈکشن تا یو سا یا میں ہوم تا بوزا دا میں چکا دا دیزی کی کھڑلو دا با اس منگا سیف کو تا سو سو تا گورے فی الحال دا راغ للو خوصا پر دیکی لنک منگ نشتا دا دا دیزی پارا چی منگا دینے لنک جوڑ کو منگ سکھو ام دا غشان تا کی رازو پا ام دیزی کی حال تا کی منگا ندا یو لنک شان تا جوڑو لنک به څنګه جوړیږي لنک داسې جوړیږي چې زه به دز کې راواخلم څه شی دا باید زه سر ته یوسم کنټرول ایکس دز نه به زه دا کټ کړم دا به موږ چېرته واخلو دا به د دز کې دا فراګراف چې کوم ځکه موږ سټارټ کړی دا به دلته کې واخلم آی ډی مې ورته ورکړه دا دا پر مثال انټروډکشن ده یا هوم ده زما سره هوم شو صحیح ده کنه یا انټروډکشن سو دا به زه سیف کړم او په لاسټ کې به زه ورته یو لینک ولګوم ښه لینک په څه طریقې سره لګیږي لینک لګولو ته ګورئ تاسو او دلته کې انکر ټیک بند کړه دوباره او دا به پسې بند کړو او بیا به دلته کې راشو چې ګو ټو هوم یا ربا او دلته کې به ایچ ریف هایفر ټیکس او دا بس کلوز کما آی ډی مې څه شی ورکړی وه آی ڈی میں ورتا سٹارٹنگ آئی تھنک شور کڑے ہو کنا یعنی ہم سٹارٹنگ دا سیف کہو مرازم براوزر تا تک خپل وی پیج ریفریش کہو تاسو سوتا گو رہے کل جزب دی ہوم مانے کلک کم گو ٹو ہوم آل تا بمی اوڑی دی ہوم تا او کل چی آل تا منگ پا دی گو ٹو اینڈ مانے کلک کہو ما بچر تر آوڑی آخر تا ہمیں راوڑی دادا کل یو سر او کل بل سر کل کلک شو نو نور به ان شاء الله جی پوی شو وی پی از دا نو دا و نن روز درس انکر ټیک خکار په کیو کې اډیز دتیم 14 حصہ دا هر یو شای چې مونږ وایو 14 دا ټول مونږ ته رسته پروجیکټ کې راځي بیا پروجیکټ کې نه کوم زو بیا ته لګیم زو ته انکر ټیک یو دانه ته شیکم چې انکر ټیک د سکار کې یادا شه دا به تاسو لینک کوي نه رسته بس تخپل کار وکړي پوی دی پوی شته نه خدای دې بیا پوی کا صحیح ده کنه مار د کی کار کړي تاسو موږ پریکټس پیو کې زو ته پروجیکټ م اپلوډ کوم ګورو بیا رسته درسونه کې سره